ضرور سوال کړي دي وکړه موږ بهر ته وځو نو زموږ په دې علاقه کې دا کوترې چنچڼي او سره کارغان هم ډېر زیات دي نو کله په دې کپړو باندې څه شی راولېږي ګندګي کله په ګاډي باندې راولېدلي کله جومات کې راولېدلي او د دې نه ځان بچ کول ګران دي ځکه چې سړی لازم به کور نه وځي راوځي کله وي په ځمکه کې ګندګي پرته وي سړي پیزار لامدوي په ګندګي خپه کېږي نو چې دا به پلیتي او که دا به پاک او دا به څه کوو جواب د دې مسلې تاسو دا پته شتي دا سوال چې سړی واوري که نه چې ورور سوال کړی دی نو سړي ته په خپله په ذهن کې دا خبر راځي چې موږ خو چېرته دا تپوس نه دی کړی و سوچو که دې کس ته معلومه وي خو یو ډېره ښه ده او که معلومه نه وي نو د اوسه پورې دی په دې مسله کې په تیاره کې پروت و او که دا د نه وي اورېدلی دی نور هم په تیاره کې و ښه دا مسله چا ته راپېښېږي هر چاته نو هر سړی دې مسلې ته ضرورت لري چې معلومه یې کړي یاد ساتئ دا مسله ګندګي د مارغانو ګندګي چې موږ وایو مانه ډکې مچازي تشې مچازي او د هغه څارو چې د هغوی غوښه خوړل کېږي دا پاک دي شرط یاد ساتئ چې غوښه خوړل کېږي هغه پاک دي لکه دلیل کله چې عرانیین د رسول الله خوا ته راغلل بیمارانو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څه ویلو د اوښانو مچازې او پیوس کې نو که چېرته دا مچازې پلیتې وي نو آیا رسول الله په چا باندې پلیت شي اس کې یوه دویمه د رسول الله سلم نه ثابت دي صحیح بخاري صحیح مسلم کې دي چې رسول الله سلم د بیزو ګډو په غوجله کې لمونځ کړی دی په غوجله کې څه پراته دي غوشاني پچی نور غوشاني که نه که چېرته دا پلیت وي نو رسول الله سلم هلته څنګه لمونځ کوي صحابه کرام باره کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی چې هغوی به م کول ابو موسی شعري رضی الله عنه یو پیر لمونځ وکړو په هغه کوم ځای کې چې لمونځ وکړو هلته د دې بیزو ګډو پچې پرتې وي نو د مانځه نه بعد ورته یو کس وي که لږ مخکې شوی وی یعنی دې وچ ځي ته اوړېدلی وی دې پاک ځي ته نو هغه ورته وي وایي دلته مې په دې وکړو ځکه چې زما په نیز دا ځای او دا ځای یو شان دي ځکه چې دا پلیت نه دي نو او دا موسوع فقهیه کې دا مسله داسې ذکر شوې ده چې جمهور د امت علما چې کوم دي اکثر علما هغوی دا خبره کوي چې د هغه مرغانو ګندګي چې د هغوی غوښه خوړی کېږي هغه څه دي هغه پاک دي او د پاک دا مطلب نه دی چې خوری د وی نو کمه کلی شي هسې هغه زړه کې ضد وي نو تاسو چې وایي چې دا پاک دي نو خورو به نو تاته خو چا نه دي ویلي چې خوری موږ دا وایو چې پلیت نه دی مانه که په کپړو دي ولګي نو لمونځ ورسره کېږي داسې ګندګي نه ده چې ستا لمونځ نه کېږي خو تاته خو چا دا نه ویي چې خوری لکه اوس موږ وایو الټۍ پاکې دي که پلیتې دي پاکې دي آیا د دې مطلب دا شو چې الټۍ څکا الټۍ خوره دا خو چا نه دي ویلي که نو یو دا مسله شوه اوس راځو هغه کارغان په کې هم دي نو کوم مارغان چې حرام دي خوراک د هغې نو د هغې ګندګي پلیته ده دا خو واضح خو الحمدلله شریعت کې دا گنجایش دي چې معمولی معاف ده الله اکبر ولی معمولی ولی معاف ده ځکه چې د دې نه بچ کېده ګران دي رب العالمین موږ په مشقت کې نه اچوي اوس که داسې چېرته موږ ته شریعت ولګي یو ټک ولګي یو بس اله منډې کوو کپړې اینځه نو بیا به خلک په مشقت کې پرېوتی وي نو ځکه یاد ساتئ هغه مرغان چې هغه
حرام دي داغي خوراك نو دا اغوي گندگي اغا پليتا دا او معمولي سدا معمولي مافتا معمولي مافتا او چي ديري بيا بلازم دا زم پاكي كدا كا پيزارو كي موسكي دا پيزار بم پاكي خودت يو بل مسدر عزيز دا باسي دا فايده دا پارتا استا ذكر كو او زم جي تاسو زیاد نزیاد سه ازده که در زمان پارا خوشحالی ده اوز ده چه تا پتی لگی چه ده برنه چه ده کم گندگی را لده بوده کوتری که ده بوده کار گئی نسه بکو کور گیره سر کتابو نشتی چی بگوری کنه ده مسئله اللہ تا استدی سه الهام کرده دریاده کرده ده زکه ده علم مجالسو تا تک لازم ده علم دې سي نه جتا به سي بده رواني ور بده ټکي چا السلام عليكم راغله مال زيرک تب په علم په سي زي دروازه ور ټکي نو دلته به وسکه اوس کې چرته یو سړی شکی شي چې دا بده کوتري کې د چنچنی وي کې د کارګ وي نو موږ دلته دا وایو چې شکل اعتبار نشتی شکل اعتبار نشتی او اصل داده چی دا پاک دی اصل داده چی دا پاک دی و گمان دقه دی چی بده دا کوتری دی یا دا دیسی مرغی دی چی اگه سده اگه حلال دی او اللہ رب رزد تا پا دی نرانی سی الحمدللہ زمان شریعت من پا شکونو کنا چی خدا خبر یادک زمان شریعت من پا شکونو کنا ورا چی نو کچر تا دیسی تا تایسی زلطا خبر را لیچی را دا برا خو مرغانو مگرزی و قارغا مگرزی نو زلطا که داو چه قارغا دوم را نی سوم را چی دا نور مرغانی نو انشاءاللہ دیکی سحر از نشتی